چې زما آشنا د زرو یار شوې نو اسمان ته خېژي. تاسې بخنه غواړم رومانی شعرونه دي، داسې محفل د رومانی شعرونه دی چې زما آشنا د زرو یار شوې نو اسمان ته خېژي، مړه لخ کولی مزیدار شوې نو اسمان ته خېژي. زه د حق منم زما پلار یې زما حق ومنه، زه د بچی یم ته مې پلار شوې نو اسمان ته خېژي. او شعر دی پکې چې د خوار بچیا ستا نه خوارې ورځې څنګه هېرېږي، د خوار بچیا لږ مالدار شوې نو اسمان ته خېژي. چې شوګرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی زما د زړه په پرهرونو خو دې حد کړی دی. شوګرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی زما د زړه په پرهرونو خو دې حد کړی دی. خدایا دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پیغلې په لاسونو خو دې حد کړی دی. خدایا دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پیغلې په لاسونو خو دې حد کړی دی. خدایا دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پیغلې په لاسونو خو دې حد کړی دی. د خدای کور دی څومره ښه دی، خو څوک مونځ له نه ځي کنه باچا په جوماتونو خو دې حد کړی دی. د خدای کور دی څومره ښه دی، خو څوک مونځ له نه ځي کنه باچا په جوماتونو خو دې حد کړی دی. د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني، بچی ساتي او په هر لور خلک ځانونه وجني. د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني، بچی ساتي او په هر لور خلک ځانونه وجني. خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لر کا، په یو ګډوزي غوندې کور خلک ځانونه وجني. ستا سره ستا سره کور کې ده او ستا سره یې قدر نشته، ستا په دې لور باندې خو ترور خلک ځانونه وجني. ستا سره کور کې ده ستا سره کور کې ده او ستا سره یې قدر نشته، ستا په دې لور باندې خو ترور خلک ځانونه وجني. چاته یې وویل ضمیر له بلا څنګه ورړم، خنې د هغه په سر خو نور خلک ځانونه وجني. نفرتونه نفرتونه ټول خایستونه ټول په غرونو کې پراته دي، نفرتونه په خارونو کې پراته دي. چرته یو نیم پکې وای نو زړه مو خوشې ښکلي ټول په کالجونو کې پراته دي. چرته یو نیم پکې وای نو زړه مو خوشې ښکلي ټول په کالجونو کې پراته دي. خبت قسمت یم شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یار کم بیا شپږ سوه یاران پیدا شي. بد قسمت یم شک میں پخپل زان پیدا شی چیزے یار کم بیا شپک سو یاران پیدا شی. عطا سے بے پدے دور کے غزل لکل بھی ہی کو پر دے چیزے یوں ایم بیا روستا شاعران پیدا شی.